السلام علیکم ملګرو ویلکم ټو مهران ډیزاینز څنګه چې تیر لیکچر کې مونږ د لیئرز حواله سره خبرې وکړې امید دی تاسو ټول به د لیئرز په کانسپټ باندې کلیر شوي په دې لیکچر کې به مونږ خبرې کوو د لیئر یو بل قسم یو سپیشل قسم دی چې هغې ته وایي سمارټ لیئرز سمارټ لیئرز وایو چې ګورو چې یاره سمارټ لیئرز څه څیز دی نو ون بای ون به مونږ ډسکس کوو که تاسو خیال وکړئ ما فوټوشاپ کې یو ډاکومنټ اوپن کړی دی او هغې کې چې کوم دی زمونږ چې کوم لیئرز ته زه راغلی یم په لیئرز کې زمونږ چې کوم بیک ګراوند لیئر ده هغې له ما نیم چینج کړی دی لیئر 0 او په هغې کې چې کوم دی یو وایټ کلر فیل دی ټیک ده دې پورې تاسو ټول ښه کلیر یئ مونږ راځو سمارټ لیئرز ته سمارټ لیئرز یا سمارټ آبجیکټس ورته ویلی کېږي سمارټ لیئر څه څیز دی یا سمارټ آبجیکټ څه څیز دی لیټ سپوز ما الوسټریټر کې ما یو illustrations دی یا ما یو داسې څه لوګو ده یا وټ ایور ما څه ناڅه چې کوم دی یا ویکټر څه آبجیکټ دی ما څه څیز ډیزاین کړی دی جوړ کړی دی دا زه راغلی یم الوسټریټر ته په الوسټریټر کې ما یو آبجیکټ چې کوم دی که تاسو دلته ښکاري تاسو څه فلاورز لیفز دي هغه چې کوم دی ما دلته کریټ کړي دي په الوسټریټر کې اوس دا چې کوم الوسټریټر کې چې دا ما کوم لیفز یا فلاور ورته ویلی چې دا چې ما کوم ډیزاین کړی دی زه وایم چې دا اگزیکټلی څنګه چې دی کوم کلرز چې دي څنګه چې ما هو به هو همداسې زه فوټوشاپ ته بوتلل غواړم زه یم چې دا د فوټوشاپ کې یوز کول غواړم ټیک ده نو دا به زه څنګه هلته کې پوځم مطلب زما د خبرې دا دی چې موږ سره یو څیز موږ په الوسټریټر کې دا ما الوسټریټر اوپن کړی دی دې ټایم کې یو څیز ما په الوسټریټر کې ډیزاین کو دا به زه فوټوشاپ ته څنګه بوځم ټیک ده نو که تاسو خیال وکړئ ما دلته تاسو ته لیکلي دي کاپی که چاته پته نه کنټرول سی که مونږ پریس کو پای باندې مونږ کاپی کولی شو کنټرول وی چې کوم دی پای باندې مونږ یو څیز پیسټ کولی شو ټیک ده لیټ سپوز دا ما سلیکټ کو کم آبجیکټ چې زه بوتلل غواړم الوسټریټر ته دا به زه سلیکټ کم هغې نه پس کنټرول سی مطلب دا به کاپی شي ټیک ده دې ځینې دا کاپی شو د هغې نه پس زه لاړم فوټوشاپ ته ما فوټوشاپ اوپن کو دې ټایم کې هم اکه لیئر ده په هغې له پاسه باندې زه اوس سمپلی راغلم پیسټ کوم پیسټ لپاره موږ کوم شارټ کی یوز کوو کنټرول وی تاسو کلیک کړئ نو تاسو ته به دا یو ډایلاګ باکس چې کوم دی هغه اوپن شي په دې کې څه دي وایي پیسټ ایز سمارټ آبجیکټ پکسلز پات شیپ لیئر ټیک ده ما تاسو ته ووایي چې زه دغه آبجیکټ چې کوم دی دا د الوسټریټر نه فوټوشاپ ته راوستل غواړم خو هو به هو اکه راوستل غواړم چې په دې کې د چینجز ونه شي ټیک ده د دې کلر د چینج نشي د دې سایز د چینج نشي خو به هم د کسیز دی راشي دلته کې د دې پکسلز د ډیسټرب نشي اکثر داسې چې موږ د الوسټریټر کې یو څیز ډیزاین کړی هغه موږ فوټوشاپ ته راوړو موږ فوټوشاپ کې اوپن کوو نو هغه پکسلیټ کېږي مطلب دا چې تاسو خیال کړی موږ یو څیز زوم کوو هغه بیا بلر کېږي خرابېږي نو موږ وایو چې دا خراب نشي خو اګزیکټلی هو به هو څنګه چې هلته کې دی همغه شانتې فوټوشاپ کې زه هغه اوپن کړم او هغه زه یوز کړم دا ما کاپی کو د کاپی سره کنټرول سی باندې ما کاپی کو د الوسټریټر نه فوټوشاپ ته راغلم ما کنټرول وی کو پیسټ اوس دا ما څنګه کنټرول وی او نو ماته دا یو ډایلاګ باکس چې کوم دی اوپن شو په دې کې څه دي دی وایي چې پیسټ ایز سمارټ آبجیکټ پکسلز پات شیپ لیئر زه ایز ا شیپ لیئر چې کوم دی دا ما سلیکټ کو او دې زه پیسټ کوم چې څنګه اوکې باندې کلیک کوم ګورو چې دې څه کوي نو وګورئ تاسو هغه آبجیکټ دلته کې فوټوشاپ ته راوړو خو ایز ا شیپ یې راوړی دی لکه مطلب اکه هو به هو اکه شانتې نه دی صرف اکه شیپ یې راوړی دی نور کلرز چې کوم دي هغه پکې ځان له بلیک کلرز راغلي دي مطلب دا دی چې هو به هو زما اکه سیز د الوسټریټر نه فوټوشاپ ته را نه وړو مطلب دا شو چې تاسو به ایز ا شیپ لیئر یو څیز نه راوړئ دلته کې ځکه چې هغه بیا یو شیپ لیئر به د هغې نه جوړېږي مطلب یو شیپ کوي ټیک ده نو زه دا لیئر سلیکټ کوم او ډیلیټ بټن وهم دا زه ډیلیټ کوم بیا کنټرول وی اوس دا زه پیسټ کوم ایز ا پات چې ایز ا پات دا څه کوي نو که دا زه اوکې کم نو ګورئ ما نه سټیل کړی دی همغه پاتې راوړی دی که تاسو خیال وکړئ هغه شیپ هو به هو نه دی راوړی بلکې د هغې یو پاتې راوړی دی دلته کې ما ته فوټوشاپ کې شو نو زما ایز ا پات هم یو څیز نه دی پکار ټیک ده نو زه هم بیا کنټرول زیډ کوم چې دا زما نه ډیلیټ شي دې نه پس بیا کنټرول وی کوم کنټرول وی چې کوم دی ایز ا پکسلز زه دا پیسټ کوم چې ایز ا پکسلز به دا څه کوي دا زه اوکې کوم نو ګورئ هو به هو همغه شیپ راوړی دی کوم چې هغه ځای نه دی کلرز نه دي چینج شوي اکه څیز دی که دا زه دې نه اکسپټ کړم دا ما دلته کې یو نوي لیئر کې راغله سمپل همغه هو به هو اکه څیز دی خو ایز ا پکسلز راوړی دی ټیک ده
پکسل څه ته وایي دا ما تاسو تیوري کې مو ویلي چې پکسل څه شي خدای ایز ا پکسلز راوړی نو که دا زه کنټرول ټي پریس کوم مطلب دې باندې ټرانسفارم راولم دا باونډري باکس چې کوم دی زه دې نه سایز کې وړوکی کوم ګورئ ورته دی ما وړوکی کو اوکې مې کو هغې نه پس زه بیا کنټرول ټي کوم او بیا یې لږ شان غټوم چې دی څه کوي ګورئ تاسو نوټ کړه که نه چې د دې ایز ا پکسلز دی ما راوړی خو دی چې ما کله سایز د کم کو او بیا مې سایز سیوا کو نو دی پکسلیټ شوی دی مطلب خراب توراب شوی دی بلر دی پرېږده زمونږ خو داسې نه دی پکار چې یاره دا دې بلر شي مونږ فوټوشاپ کې یو څیز یوز کوو نو پکار نه ده چې دا دې بلر شي نو تاسو د دې خبرې مطلب دا دی چې تاسو به چېرته هم ایز ا پکسلز هم یو څیز چې کوم دی هغه به نه پیسټ کوئ دا درې واړه آپشنز چې کوم دي دا ما څه کړل دا ما ریجیکټ کړل چې زه به دا نه یوز کوم پرېږده اوس زه پیسټ کوم پیسټ ایز ا سمارټ آبجیکټ نو ایز ا سمارټ آبجیکټ دا زه پیسټ کوم ګورو چې دا څه کېږي دا زه اوکې کوم ګورئ هوبهو مکه څیز راوړی دی دا ما دې نه ایکسپټ کو هوبهو هماغه څیز راوړی دی سمارټ آبجیکټ کې دا ده چې لږ شانتې لوډینګ به کوي دا پروګرس چې کوم د دې لایبرریز یا به کال کوي دغه څه دغه خبر نه ده دا تاسو که سټاپ باندې کلیک کوئ دا تاسو سټاپ کولی هم شئ دا څه مسله نه ده ټیک ده دلته کې تاسو د لیرز ته لږ وګورئ یو لیر جوړه شوې ده د ځانه کوم چې ما دا آبجیکټ راوړو دې لیر جوړه شوې ده او هغې یې نوم ورکړی دی ویکټر سمارټ آبجیکټ ویکټر سمارټ آبجیکټ او د دې لیر دې ځای کې یو وړوکی غوندې کې تمنیل هم جوړ شوی دی د تمنیل د څه دی که په دې باندې تاسو د خپل ماوس هولډ کړئ نو تاسو ته شو کېږي چې سمارټ آبجیکټ تمنیل مطلب دا د تمنیل دی د دې نه موږ ته پته لګي چې یاره دا لیر چې کوم دی دا سمارټ لیر ده اوس د سمارټ لیر خاصیت څه دی ګورئ زه ټرانسفارم ټول راغلم کنټرول ټي او دا زه لږ سایز کې وړوکی کوم ټیک ده د هغې نه پس بیا کنټرول ټي او دی زه اوس واپس څه کوم غټوم ګورئ ورته ډسټرب شوی دی پکسلیټ شوی دی بالکل نه دی ولې چې دا ایز ا سمارټ آبجیکټ ما راوړی دی زما د خبرې مطلب دا دی اکثر داسې چې موږ یو څیز په الوسټریټر کې جوړ کړو او هغه بیا زموږ فوټوشاپ کې پکار وي نو چې دا موږ فوټوشاپ ته راوړو نو موږ دا نه غواړو چې دا دې ډسټرب شي مطلب پکسلیټ شي ډسټرب مطلب دا نه دی چې موږ یې تنګ کړو ډسټرب مطلب دا دی چې دا پکسلیټ کېږي نه خړېږي نه بلر کېږي نه ټیک ده نو امید دی تاسو په دې پوه شوي چې سمارټ لیر یو څیز موږ د الوسټریټر نه راوړو فوټوشاپ ته سمارټ لیر وایي څه ته سمارټ لیر کار څنګه کوي په دې پورې به تاسو پوه شوي ښه تاسو به څنګه پته لګي چې دا لیر سمارټ لیر ده که دا نه ده که تاسو دلته کې سمارټ لیر اولنۍ خبره خو دا چې هغه نیم د لیر بای ډیفالټ ویکټر سمارټ آبجیکټ چې کوم دی یو سمارټ لیر نوم ورکړی د هغې سره به تمنیل وي دا وړوکی چې کوم آیکون تاسو ته ښکاري دا د سمارټ لیر تمنیل دی مطلب دې نه خلکو ته پته لګي چې دا لیر چې کوم ده زما سره سمارټ لیر دا سمارټ لیر فایده دا ده چې کله موږ یو آبجیکټ غټ کړو بیا یې وړوکی کړو نو د هغې هغه پکسلیشن په هغې کې نه راځي مطلب هغه خړېږي نو ټیک ده دا موږ سره هر څیز کیدی شي دا فلاور هم کیدی شي په الوسټریټر کې موږ ډیزاین کوو وټ ایور الوسټریشنز بل څه هم کیدی شي ټیک ده نو دا شو موږ سره د سمارټ آبجیکټ حوالې سره یو څو خبرې ها اوس دا لیر چې کومې دې لیر ته بیا موږ وایو سمارټ لیر ټیک ده سمارټ لیر هم تاسو وپېژندله اوس که تاسو وایئ چې یاره زه دا سمارټ لیر چې کوم دا سمارټ لیر چې موږ کوم هغه څه دې نیم هم تاسو چینج کولی شئ هغه څنګه به دې باندې ډبل کلیک کوئ دې نه موږ د دې نیم چینج کولی شو لیټ سپوز د دې ورکړو چې فلاورز ټیک ده دې چې موږ د دې نیم چینج کوو دغه شان زه تاسو ته ووایم موږ یو پکچر دی ما دغه شان که ما سره یو پکچر دی زه دا پکچر فوټوشاپ کې اوپن کړم دلته نو ګورئ دا پکچر د دې نه ما اوکې کو دلته کې دا موږ سره شو ایز ا سمارټ لیر د ځانه چې کوم دی دا پکچر موږ سره ایز ا سمارټ لیر دلته کې جوړ شو که تاسو دې لیر ته وګورئ هغه سمارټ لیر تمنیل ورته راغی او دا پکچر چې کوم دی دا موږ سره اوس ایز ا سمارټ لیر دی ټیک ده په دې ډاکومنټ کې ما اوپن کو ځان ته دا کوم پکچر چې دی ښه ایز ا سمارټ چونکې دا سمارټ لیر ده که زه کنټرول ټي کړم مطلب دا زه وړوکی کړم او د هغې نه پس زه بیا ټرانسفارم ټول راوالم کنټرول ټي باندې او دی زه بیا غټ کړم ټیک ده نو تاسو وګورئ د دې په هغه پکسلز کې بالکل څه چینجز نه دي راغلي ښه هغه شانتې بالکل کلیر دی نه بلر شوی دی نه خړ شوی دی هغه پکچر بالکل ایګزیکټلی همغه شانتې دی که زه دا لیر سمارټ لیر نه ختمه کړم مطلب که زه په دې تاسو په دې باندې رایټ کلیک کوئ دلته کې تاسو یو آپشن راشي ریسټرایز لیر ریسټرایز لیر مطلب دا دی چې دا لیر به واپس یو عام لیر شي څنګه چې دا نورې عام لیرز مونږ ووایو څنګه چې لاندې لیر 0 وه یا عام لیر مطلب دا به سمارټ لیر نه وي ریسټرایز لیر زه دا کړم نو ګورئ تمنیل ته لاړو دا اوس دې ټایم کې یو عام لیر شوه اوس زه کنټرول ټي کړم
او د دې سایز زه وړوکی کړم د دې پکچر او د هغې نه پس زه بیا کنټرول ټی کوم او د دې سایز زه یو ځل بیا غټ کړم نو تاسو ګورئ چې زما چې کوم پکچر و د هغې هغه ریزولوشن بالکل ډسټرب شوی دی او زما چې کوم دی پای کې ښه پوره بلرنس چې کوم دی په هغه پکچر کې راغلی دی د دې مطلب دا دی چې تاسو به همیشه یو پکچر هم چې کله تاسو او ابویس خبره ده یار کله چې موږ ډیزاینینګ کوو که نه نو پای کې کیدای شي موږ یو څیز وړوکی کوو غټوو بعضې ټایم کې به زموږ وړوکي سایز کې پکاري بعضې ټایم کې زموږ غټ سایز کې پکاري نو چې هغه ډسټرب کېږي نو د هغې لپاره پکار دا دی تاسو به دا لیر چې کوم دی دا به څه کوئ دا به تاسو سمارټ کوئ اوس دا لیر خو ما عام کړه رسټرایز مې کړه اوس دا زه واپس بیا تاسو کوېسچن دا دی چې دا زه واپس دا لیر سمارټ کولی شم که نه شم نو یس تاسو دا لیر واپس بالکل سمارټ کولی شئ په دې باندې به رایټ کلیک کوئ لړ بشي کنورټ ټو سمارټ آبجیکټ نو څنګه دا سمارټ آبجیکټ کوم دا لیر چې کوم دی دا واپس سمارټ شي اوس تاسو څنګه دا کوېسچن دی چې تاسو دا لیر سمارټ کړه خو دلته کې هغه پکچر خو هغه شان دی خراب تراب دی نو پکچر زګه خراب تراب دی که نه ښه نه چې هغه مونږ خراب تراب کړی دی نو کله هم چې تاسو یو پکچر راوړئ هغه سمارټ کېږي هم خو مهرباني کوئ چې پکچر چې کوم دی ایز ا سمارټ آبجیکټ راوړئ هغه بیا تاسو رسټرایز کولی شئ بیا کې تاسو چینجز کولی شئ ها سمارټ آبجیکټس کې چې کوم دی په هغې کې دا یو خبره زه ضروري ګڼم چې دا هم زه تاسو ته وکړم لیټ سپوز دا پکچر دی ما سره دا دې ټایم کې دا وګورئ دا ما کنټرول زیډ کو واپس شو ما انډو مې کو کنټرول زیډ باندې نو دا واپس هغه رسټرایز لیر دا به زه سمارټ کړم د دې نه کنورټ ټو سمارټ آبجیکټ په دې لیر باندې به رایټ کلیک کوئ دلته کې به راشئ کنورټ ټو سمارټ آبجیکټ دا واپس سمارټ کو دا لیر ما ټیک ده سمارټ لیر کې یو پرابلم دی دا زه ویل غواړم تاسو ته لیټ سپوز که دلته کې ما سره یو ټول دی اریزر ټول ټیک ده زه رالم زه دې نه څه ایریا چې کوم دا هغه ایریز کول غواړم ګورئ نو دلته کې دی ما ایرر راکوي په هغه وارنینګ کې دی ما ته دا وایي چې ستا د لیر چې کوم ده دا سمارټ لیر ده ته مهرباني وکړه دا لیر رسټرایز کړه چې موږ په دې کې کار وکړو مطلب دا لیر ماله اول رسټرایز کول پکار د هغې نه پس زه بیا په دې کې څه ایریا ایریز کولی شم نو په سمارټ لیر کې دا یو مسله ده چې اکثر بعضې نیم ټول داسې دي چې هغه په سمارټ لیر باندې کار نه کوي د هغې دپاره چې کوم دی تاسو به په دې چې کوم سمارټ لیر د آیکون دی که په دې باندې تاسو ډبل کلیک کوئ نو ګورئ تاسو ته دا په یو نوي ډاکومنټ کې اوپن شي او په دې کې اوس که زه سمارټ اریزر ټول راواخلم اوس د ټایم کې دا سمارټ لیر نه ده ټیک ده او زه دې نه دا سر ډیلیشن وکړم مطلب دا ځای ته ما څه کو ډیلیټ کو او زه په خپل کیبورډ باندې اوس کنټرول ایس پریس کوم کنټرول ایس کنټرول ایس ما پریس کو دا ما سره سیف شو اوس که زه واپس خپل ډاکومنټ ته دلته راشم نو ګورئ هغه چینجز به دلته کې سیف شوي مطلب ایز ا سمارټ لیر سره تاسو داسې هم هینډل کولی شئ او تاسو داسې هم کولی شئ چې دا لیر سمارټ ته دا اول رسټرایز کوي او بیا سمارټ دا اریزر ټول راوالئ دا اوس سمارټ لیر نه ده نو دلته کې اوس تاسو هم چې کوم دی هغه ایریز کولی شئ ما مطلب دا ایریز کو او اوس به زه ولګم واپس به زه دا لیر چې کوم دی هغه څه کړم سمارټ کړم نو په دې طریقه باندې تاسو چې کوم دی یو لیر سمارټ اخیستلی شئ یا رسټرایز کولی شئ تاسو دا هم پته ولګي دا چې سمارټ لیر وایي څه ته کار څه کوي دا درته هم پته ولګي دا چې یو سمارټ لیر ده زه عام لیر مطلب رسټرایز کولی څنګه شم یا یو عام لیر هغه زه سمارټ لیر کولی څنګه شم نو امید دی په دې باندې تاسو پوه شوي یئ لږ ډېر که بیا هم ستاسو څه کوېسچنز دي نه یې پوه شوي نو تاسو مهرباني وکړئ او ما کومنټ کې ما خبر کړئ نو چې زه بیا د هغې مطابق چې کوم دی تاسو ګایډ کړم اکارډینګلی ټیک ده زه یو ځل بیا واپس ځم هغه السټریټر ته او دا ما دلته ډیزاین کړی و دا زه کنټرول سی کوم او وړم یې فوټوشاپ ته کنټرول وی ایز ا سمارټ آبجیکټ دا ما پیسټ کو اوس تاسو کې ذهن کې دا کوېسچن وي چې آیا زه اوس د دې دا چې کوم فلاور ما راوړی دی د دې دا کلر چې کوم دی دا یلو زه دا چینج کول غواړم نو څنګه به چینج کوم نو داسې چل به وکړئ چې دلته کې ایز ا سمارټ لیر چې کوم دا د دې په تمنیل باندې به ډبل کلیک کوئ نو دی به تاسو واپس هغه السټریټر ته یې راوستی وګورئ بره دلته دا زه واپس هغه السټریټر ته راوستم اوس په دې کې زه دا سلیکټ کړم دا چونکې ګروپ دی نو دا زه انګروپ کوم کنټرول شفټ جی باندې دا ما انګروپ کوم بیا کنټرول شفټ جی انګروپ دا یو فلاور دی دا کلر چې کوم دی لیټ سپوز دا زه چینج کوم دا به زه کومه داسې مې کو ټیک ده اوس که زه کنټرول ایس پریس کوم کنټرول ایس نو ګورئ دا چینجز به دلته کې سیو شول څنګه دا چینجز سیو شول زه لاړم فوټوشاپ ته نو دا چینجز باندې ما ته فوټوشاپ کې هم څه کېږي شو کېږي نو په دې طریقه باندې سمارټ لیر چې کوم دا هغه کار کوي امید دی تاسو په سمارټ لیر باندې ډېر ښه پوه شوي او که نه یې پوه شوي نو سیم هماغه خبره ده چې ځان پې مه شپېلېږئ
زبردست کامنټس کې چې کوم دي تاسو خپل کمزې کې سم مسلې هغه ماته ټایپ کړئ. د دې سره سره زه تاسو سره په کامنټس کې چې کوم دی لاندې خپل د واتس اپ لینک چې کوم دی هغه شیر کوم. نو که تاسو سم مسلې تاسو ما سره په واتس اپ باندې هم کانټیکټ کولای شئ. هغه ګروپ ما تاسو لپاره جوړ کړی دی، بس په هغې کې به سمپلی تاسو راشئ، هغه لینک باندې کلیک کړئ، تاسو به زما سره په واتس اپ باندې هم کنیکټ شئ. او بیا چې تاسو کوېسچنز وي نو تاسو یې په واتس اپ ګروپ کې ما ته پرسنلی پلیز میسج به نه کوئ. هغه ګروپ چې کوم دی په هغې کې به تاسو خپل پرابلم یا هر څه چې هغه به تاسو ټایپ کوئ او زه به تاسو ته within minutes چې کوم دی د هغې جواب در کوم. ټیک ده؟ تھینک یو سو مچ.